بسم الله الرحمن الرحیم. دا هغه خدای په نوم چې جانان یې ښکلی پیدا کړی دی. نو موږ په ننني بنډار کې ملګري را سره ټول یو. ځینې به شعرونه وایي او ځینې به شعرونه اوري. زه به دا ملګري معرفي کړم. زما دا ښي خواته نصرت ځواک ناست دی. د نصرت ځواک سره جوخت زموږ ملګری عبدالحکیم ململ ناست دی. او د ململ سره په خوا کې بیا د ښه غږ څښتن او د شاعرانو ډېرې سپانسر عصمت پاچا ناست دی. او د هغې سره بیا زموږ د زړونو پاچا شاهین الله شاهین دی. او د شاهین سره په څنګ کې حکمت الله مندوزای دی، ورسره نظیف تاجزوی، او ورپسې زمونږ اتل باتور دی، او هغې پسې بیا اکمل وصال دی له کابل نه راغلی دی، او د هغې پسې بیا زما انډیوال شهاب صاحب نصیر شهاب دی. او د هغې نه وروسته بیا څوک ناست دی؟ زما او د شهاب ترمنځ بیا انځورګر حسن انځورګر ناست دی. او زه خو یم په خپله قدرت الله درمان. څو ملګري به شعر وایي، انځورګر به ترنم کوي. نه یو ترنم خو به کوي، نو تاسو به یې اورئ. او راشه مروره چې بیا روغه سره وکړو، راشه مروره چې بیا روغه سره وکړو، نن ښه دله دی چې سبا روغه سره وکړو. او زور د مینې ګوره که څو روغه زمونږ نه وي، زور د مینې ګوره که څو روغه زمونږ نه وي، یو ناڅاپه موږ په خطا روغه سره وکړو. او ښکلیه د رقیب په خاموشۍ کې مالګه نشته، ښکلیه د رقیب په خاموشۍ کې مالګه نشته، خوښه کوي ستا چې په دا روغه سره وکړو. نو د حمزه بابا په دې بیتونو به همدې بیتونو شاهین الله شاهین ته خواست کو چې یو غزل را واوروي یا څو بیتونه. ملګرو ټولو ملګرو ته سلامونه. شعر دی چې ستا ځواني د سیند څپې او ستا خندا د سیند څپې، ستا ځواني د سیند څپې او ستا خندا د سیند څپې، مونږ کمزوري خو به خود وړي خامخا د سیند څپې. ستا د ډکو سترګو یاد دی ورته ګورم په ډک زړه، ستا د ډکو سترګو یاد دی ورته ګورم په ډک زړه، مورې سیند لیونی شوی په غوغا د سیند څپې. او زړه مې ډک دی ورګډېږمه درځمه، زړه مې ډک دی زړه مې ډک، که ودېش ولې جانانه یو بېګا د سیند څپې، د سیند څپې. او په ساحل کې شهید پروت دی څوک یې نشته د ټبر، په ساحل کې شهید پروت دی څوک یې نشته د ټبر، لکه خویندې پرې تېرېږي په ژړا د سیند څپې. په ساحل کې شهید پروت دی څوک یې نشته د ټبر، لکه خویندې پرې تېرېږي په ژړا د سیند څپې. مننه. همدا بیتونو. ډېره مننه، ډېره مننه او ډېره مینه شاهین صاحب. بازار دی زما تش جیبونه ډک دي په لاسونو، بازار دی زما تش جیبونه ډک دي په لاسونو، ټیټې مې دي سترګې له دوکانه یې ساتم، او یو زخم دی راپاتې ګروم یې ټوله شپه، یو زخم دی راپاتې ګروم یې ټوله شپه، یو پل دی چې یو پل دی چې له باد او له بارانه یې ساتم، یو زخم دی راپاتې ګروم یې ټوله شپه، یو پل دی چې له باد او له بارانه یې ساتم. نو د نصیر احمد شهاب دا بیتونه د شاهین صاحب ته ډالۍ وي، او په همدې بیتونو به په خپله د همدې بیتونو خالق نصیر شهاب راوغواړو چې یو څو شعرونه موږ دپاره ووایي. د ټولو ملګرو په اجازه زه به نظم ووایم درمان. نظم خو یاخه دی. نظم داسې دی چې
غورځېدلی بیخي ډوب یم د خپل ځان په احاطه کې راولمه د خپل زړه ته اتنه څیږي په پیاله کې دلایل کله ځایږي د مین سړي سینه کې عقل پړ مخې نسکور دی د جنون په دروازه کې ستا د عشق په اسره پایو ستا د مخ په زمانه کې انسان خپل عظمت هیر کړی تورو کاڼو ته ټیټیږي انسان خپل عظمت هیر کړی تورو کاڼو ته ټیټیږي ځان یې سل رنګه ویشلی سرګردانه دی ډاریږي دا مذهب دی که دوکه ده عرب له کاڼو نه جوړیږي لا هم عقل رټل کیږي د خدای په افسانه کې ستا د عشق په اسره پایو ستا د مخ په په تمثیل به نڅېدلو تخنول به مو ځانونه او د نورو له خاطره خندول به مو ځانونه ژوند یو ټوکه غوندې شی و لوبول به مو ځانونه ازبادول به مو ځانونه په لمبو کې په ایره کې ستا د عشق په اسره پایو ستا د مخ په زمانه موږ به نه یو ورسره خو ورځې شپې به تکراریږي بیا به ورک د چا مین وي انتظار به ورته کیږي بیا به نور سترګې ژاړي بیا به نور زړونه خوږیږي بیا به دا مخونه وران وي د وختونو حافظه کې ستا د عشق په اسره پایو ستا د مخ په زمانه کې څه بازار د سرګوزی دی انسان یو د بل غلام دی په غرمو له سوزه ناڅم خو په ذهن مې ماښام دی وجود نه را سره درومي او سفر مې ناتمام دی وجود نه را سره درومي او سفر مې ناتمام دی ژوند وخلنې سترګې ګوري د ارمان په دریڅه کې ستا د عشق په اسره پایو ستا د مخ په زمانه کې ډېره مننه ډېره مننه زه ناست باران ماښام او ستا یادونه دي او بس زه ناست باران ماښام او ستا یادونه دي او بس د واټ تر غاړې زیړ تت څراغونه دي او بس د چا دي پر لمنه او د چا په زړه پراته دي د چا دي په لمنه او د چا په زړه پراته دي ژوند څه دی څو واړه واړه داغونه دي او بس او حمیمه نن مې چا د سرمایې پوښتنه وکړه حمیمه نن مې چا د سرمایې پوښتنه وکړه ما وې چې زمونږ شریک څو تصویرونه دي بس او دا به بیا وایم حمیمه نن مې چا د سرمایې پوښتنه وکړه ما وې زمونږ شریک څو تصویرونه دي او بس د حفیظ زمیم دا بیتونه د شهاب صاحب ته ډالۍ وي او په همدې بیتونو به ملګری نو ملګری اکمل وصال نه یو غزل اورو مننه درمان صاحب د ملګرو په اجازه زه به غزل درته ووایم رسیدی نشمه تر جامه زه په خود کې نه یم رسیدی نشمه تر جامه زه په خود کې نه یم ته مې در اونیسه ماښامه زه په خود کې نه یم او ته راته ووایه له چا دې پوښتنه وکړم ته راته ووایه له چا دې پوښتنه وکړم د یار د اوښکو انتقامه زه په خود کې نه یم او زه نه پوهېږم چې څنګه شم د چا شمه زه ما پسې ته راشه انجامه زه په خود کې نه یم او نازک بدنه په ما دومره ډېر باور مه کوه نازک بدنه په ما دومره ډېر باور مه کوه شوبه د بنګ غوندې بدنامه زه په خود کې نه یم مننه ډېره مننه څنګه پریوزي ستا د زلفو په ورو ورو بادونه څنګه پریوزي ستا د زلفو په ورو ورو بادونه چا چې ویل چې مونږ مخ د هر طوفان ګرځو او دا د جذبو سوداګران دي منافع لټوي مونږ ستا مینه کې خپل هر څه په تاوان ګرځو او له په انساني لغت کې لفظ د خلوص پاتې نشو ګرانه
ساده ګرانه ساده یو سندونه د خپل ځان ګرځوو. د ارواښا د کرم الله ګران بیتونه د وصال صاحب تر ډالۍ وي او په همدې بیتونو د حسن انځورګر یو څه راواوروي. مننه درمان صاحب. غزل جي لیکي چې نه ماتیږي نه جوړیږي نه صبریږي، نه ماتیږي نه جوړیږي نه صبریږي، او زړه د سپي زوی په خبره نه پوهیږي. او دکانداره دغه سره لوپټه راکه، دکانداره دغه سره لوپټه راکه، رنګ یې ښه لیونی ته پاتې کیږي. رالیږلي دی ګلان کور دی ودان خو، کور دی ودان خو، ته چې نه یې په دې زړه نه راټولیږي. نن څه بل انتظام وکه درنه مرمه، نن څه بل انتظام وکه درنه مرمه، په دې بنګو مې والله که زړه یخیږي. او یو چې څوک لاس په لاس وینم خفه کېږم، یو چې څوک لاس په لاس وینم خفه کېږم، بل باران کې مې زړه بل رقم تنګېږي. او ستا هنر دی ورته کښېنه یا ځله، ستا هنر دی ورته کښېنه یا یې ځله، او ډاکټرانې دي غزلو ته ګډېږي. ډېره مننه انځورګر صاحب. یو څو ټپې به ووایم، یو څو ټپې به ووایم. د غره له سره مې سایي کړې، د غره له سره مې سایي کړې، په چیلم پروت وې سره خولۍ سره تعویزونه، په چیلم چا رکت کړې جانانه، په چیلم چا رکت کړې جانانه، لکه غازي شونډو دې خیږي شنه دودونه. او په چیلم دوه سکروټې کېده، په چیلم دوه سکروټې کېده، لکه دوه بنې په سیالۍ خوله ورکوینه. د غره په سر کې چیلم بل که، زه به سکروټې په نتکۍ در خېږومه. او په یارانه در سره نظم، په یارانه در سره نظم، تر ملکنډ پورې چیلم در سره وړمه. او چیلم مات ټوټې ټوټې شي، مین په ما د غم په تا غلطوینه. او په سالنډۍ د چیلم پرېښود، په سالنډۍ د چیلم پرېښود، زما د سپینې خولې دې نه منل سوالم. دا ټپې د انځورګر صاحب ته ډالۍ وي. او په همدې ټپو به بیا د ښه غږ څښتن عصمت پاچا راوغواړو، خو بیا به وروسته دی ما هم غزل ته راوغواړي که نه. خیر دی، زه به بیا چې درته وایم. نو عصمت پاچا راته څه شعرونه وایي. ډېره مننه درمان صاحب. د مشرانو شاعرانو په اجازه دا یو څه بیتونه به ووایم. نور وخت موبایل کې دي د هغه دی د کوزې پښتونخوا شاعر مېرانه یره شوه، خو به یې وایم د غیرتي پښتون جلال ته سجده کړې ده، وخت به منې زما کمال ته سجده کړې ده. د غیرتي پښتون جلال ته سجده کړې ده، وخت به منې زما کمال ته سجده کړې ده. او خال د جبینې د سجدې په ځای کې ولګېده، دا جینۍ لمونځ کوي که خال ته سجده کړې ده. خال د جبینې د سجدې په ځای کې ولګېده، دا جینۍ لمونځ کوي که خال ته سجده کړې ده. او زه جړېدمه په دیوال باندې مې سر ایښی و، زه جړېدمه په دیوال باندې مې سر ایښی و، کلي کې شور شو چې دیوال ته سجده کړې ده. بس مننه درمان صاحب. نه پوهه یم پرې ښه چې په دروغه مرور شو لاړه، پوهه یم پرې ښه چې په دروغو مرور شو لاړ، ګوره خو خیار اشنا ته بیرته په شا نه ګوري. او ښکلیه د حمزه په ځیر کتو چې ته خفه نه یې، ښکلیه د حمزه په ځیر کتو چې ته خفه نه شې، ښه نو ورته داسې نظر وکړه چې تا نه ګوري. دا د حمزه بابا دوه بیتونه د عصمت پاچا ته ډالۍ وي.
نو که ستاسو اجازه وي زه یو نظم وایم بیا هغه د پروګرام ختموو که مو ته خو چا بلنه نه کړلو شاهین مو یې نظم لیکلی و هغه ته شهاب ته مې لیکلی و په هغې کې مې څو انډیوالان شمس ریحان انځورګر او اندیش دا مې یاد کړي وو شکر دی همت مې پرون ولیدو عمران همت صحت یې م ښه دی او اندیش خو مې پرون هم ولیدو نن مې نه دی لیدلی شهاب له پرون نه تر بله ورځ نه تر ننه راسره دی کابل نه راغلی او انځورګر هم دا دی څنګ کې مې ناست دی خو شمس ته خدای وکړي چې دغسې بنډار زر راشي چې بیا هغه موږ سره ناست وي هغه تر اوسه لا مسافر دی نو دا نظم نصیر احمد شهاب ته د ده د شعرونو په تاثر مې لیکلی انډیواله بربادیو ته زړه مه خوره انډیواله بربادیو ته زړه مه خوره انډیواله زه خو مړ نه یم ژوندی یم انډیواله د زړه وینې مې درجار شه انډیواله زه د یوې کیسې سړی یم انډیواله هیر مې نه یې په قسم دی انډیواله هیر مې نه یې په قسم دی انډیواله په قدم قدم مې یاد یې انډیواله مات زړګي ته مې سکون یې انډیواله په رګ رګ کې مې آباد او انډیواله د جنت لیواله نه یم انډیواله زه خو تا له خدایه غواړم انډیواله دواړه کسې مې اوبه شول انډیواله دومره ډېر درپسې ژاړم او انډیواله دومره ډېر درپسې ورک یم انډیواله هیره کړې مې نامه ده انډیواله ماتمونو ته مې خاندي انډیواله څه ظالمه زمانه ده انډیواله ځان به خاورې ځان به ورک کړم انډیواله تا به ګل د ګلستان کړم انډیواله یاره خدای به مهربان شي انډیواله تا به ستوری د اسمان کړم انډیواله زړه مې تا پسې رنځور دی انډیواله یوه شپه کلي ته راشه او انډیواله ماښامونه مې پیکه دي انډیواله ته راځه کلي ته راشه او انډیواله یاران ډېر د سګرټ دم دی انډیواله یاران ډېر د سګرټ دم دی انډیواله ستا خلداره سګرټ نشته انډیواله چې رګ رګ مې را سنبال کړي انډیواله خو د زاره سګرټ نشته انډیواله راشه زړه مې نه آرام دی انډیواله لږ آرام ته ضرورت دی انډیواله د دمونو کیسې نه دی انډیواله ستا کلام ته ضرورت دی او انډیواله نه مې شمس نه مې ریحان شته انډیواله عجیبه د تقدیر ویش دی انډیواله له اشنا مې خبر نه یم انډیواله بس راپاتې یو اندیش دی او انډیواله له همته خبر مه شئ انډیواله په مرمۍ سوری سوری دی انډیواله انځورګر مې عسکر شوی انډیواله اوس دیره د مرګ په ځای دی او نو انډیواله ژوند همدغسې یو شی دی انډیواله بربادیو ته زړه مه خوره انډیواله تا به خدای د کلي خان کړي انډیواله غریبیو ته زړه مه خوره نو دا نظم وبښئ چې هغه اشنا وایي د اشنا رانه هېر شوی و کې بیا هغه هم بیچاره په فرانس کې مسافر دی نو دا و زموږ بنډار هیله ده چې تاسو خوند ترې اخیستی وي